نو د دې حدیث نه د منځ اهمیت معلومیږي. عزتمندو علي رضی الله عنه په دې روایت کې فرمایي کان آخر کلام النبي صلی الله علیه وسلم الصلاة. د نبی صلی الله علیه وسلم اخري خبري او اخري وصیت منږ ته او ټول امت ته دا و چې تاسو د منځ پابندي کوئ. الصلاة یعنی اقیموا الصلاة. نو د هغې خلکو صاحبانو خبرې مکمل خطا دي چې وایي مونځ په دین کې دومره اهمیت نه لري لکه څنګه چې مولانو ته اهمیت ورکړی دی. ولې وجه دا ده که چېرته دا مهم نه وی نو د الله پیغمبر علیه الصلاة وسلام ولې دي آخري وصیتونه مونږ ته د مونځ په باره کې کول. نبی صلی الله علیه وسلم دا داسې شخصیت ده چې د قیامته پورې چې څومره انسانان راځي د ټولو پیغمبر دی. نو آخري خبرې خپل وصیت امت ته د منځ کوي چې منځ پابندي کوي او سره دینه چې دین اسلام ډیر احکام دي د نورو او په باره کې داسې وصیت نه دی کړی په دې آخر وخت کې لکه د دې په باره کې چې کړی دی. دینه معلومیږي چې دا ډیر اهمیت لري. اهمیت د هغه ځینه هم معلومولی شي که چېرته دا خلک قرآن مني چې د اسراء په شپه باندې او د معراج په شپه باندې نبی صلی الله علیه وسلم چې کله الله جل جلاله ته لاړ ځان ته وخېجو او هلته په ټولو د دین اسلام په احکامو کې صرف یو مونځ پې فرض کړه. نو که چېرته دا مهم نه وی او اهم نه وی الله ته او هم رسول ته ولې نور احکام یې پې ولې نه فرض کول او نه یې ورکول یوازې مونځ یې ورته ورکړه. دغه اهمیت کافي دی د مونځ چې په دومره لوی او مهم ملاقات کې او د نبی صلی الله علیه وسلم خېجولو کې دا یو منځ په هغه باندې فرض که بلکې فطرت د مسلمانانو په دې باندې قائم دی چې منځ نه بغیر مسلمان هغه کېدلی نشي. همدغه رنګې دغې خلکو ته موږ دا ویو که چېرته حدیث نه منئ ویو چې دا صحیح نه دي نو د قرآن نه به چېرته وتښتي. قرآن کریم خو مني اگر چې دغسې خلک قرآن کریم هم نه مني وجه دا چې حدیث سره نه مني هغې قرآن هم نه مني. لیکن اکثر دی خلکو ته دا فتنه ډیر د پخوانه را روانه ده. دې ته قرآنیین متویلی شي ځکه دا خلک چې کله د احادیثو نه انکار کوي نو په څنګ کې قرآن رانیسي په دې باندې خلک دوکه کوي. نو په دې وجه دې ته منکرین حدیث هم ویلی شي همدغه رنګې دې ته قرآنیین هم ویلی شي ځکه شعار د هغې قرآني. نو موږ ویو چې د قرآن نه بیا چېرته وتښتي. قرآن کریم کې خو بار بار څو ځای په منځ باندې امر شوی دی واقیموا الصلاة اقیمي الصلاة لدلوک الشمس. نورم ډېر زیات ورکعوا مع الراکعین. دغه مطلق اوامر دي مطلق امر دا په عربی کې د وجوب او د فرضیت او د لزومیت دپاره راځي. نو که د الله د پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا خبره سړی نه مني د الله خبره خو باید سړی ومني. همدغه رنګې د منځ اهمیت د خوف د جهاد په وخت کې پرېښودل نه دی راغلی. د الله پیغمبر علیه الصلاة وسلام هیڅ چیرې نه دی پرېښی مونځ بلکې رسته کړی دی لیکن پرېښی نه دی. ګوره یو پرېښودلي دا خبره خطا ده یو رسته کولی. خیرې وکړي د الله پیغمبر علیه الصلاة وسلام په غزوه خندق کې چې الله دې دې خلکو سینې د اور نه ډکې کړي چې موږ یې د مونځ نه د مازدیګر مونځ نه موږ مشغول کړل او بیا هغه منځونه وروسته وکړل. بیا چې کله د صلات خوف نازل شو بیا د الله پیغمبر علیه الصلاة وسلام وروسته کړي هم نه دي. نو ګورئ د صلات خوف په باره کې چې کوم آیاتونه راغلي د هغې نه به دا خلک چېرته وتښتي چې الله جل جلاله وایي تاسو د جنګ په وخت کې مه پرېږدئ. دا خبره خو یو طرف ته شوه. د دغې صاحب مفتي صاحب دا خبرې صحیح نه دي دا خبرې کمزوري دي خطا دي. نو موږ دې ته ویو چې ته بې ته تجدیدي نظر وکړه په دې خپل مسایلو باندې او د الله نه ویرېږه ایمان ته دې خطره رسیږي او د نصیحت دپاره دا خبرې ورته